رازي رونو جي يو شوفو حديث او په قران يو بل نخه د قیامت غدادا سوء الجوار بين الناس بد گاوندی توب گاوندیان بد یو بل تپوس نکی دی یو بل نب خبر نی یو بل بتنگی پا یو بل بدروغ دعوی کی دی یو بل حق بخوری حدیث کی در ازی امام احمد بن حنبل رحمه الله روڑی دی او امام حاکم روڑی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لا تقوم الساعة حتی يظهر الفحش والتفاحش تامت بدعوة پوری نرازی چی سو پوری سو علامی ذکر کردی یو ادا چی فحش خبری او فحش کارون بعامش او وقطيعة الرحم او خلق بده یو بل سر رشتی پریری ده دی هر یو کمچه نده بین شده دیخ بل تفصیل برازی وسوء المجاورة او گاوندی توب با پده حل شی چه گاوندی بده گاوندی نتنگی وحتى يؤتمن الخائن ويخون الامین امانتگر تب خلق خیانت ولوی او خیانتگر تب خلق امانتگر وی دا علامه او دا قیامت دا نخر اخکار شوی دا او دا دیر خطرناک علامه دا زکر چی دید لسا پورا معاشره اجتماعی چی کم تعلقات یا غطول خرابیه زمان پا دی زمانه که و پا دی دور که گاوندی دی گاوندی سر دا حال لی چی دا خپل گاوندی نم و تم نی معلوم او دا غد احوال و نم نی خبر او اکثر وجه دا بیانی چی دا خپلوانو کی نده او دا یا غریب ده یا مالدار ده حالانکہ شریعت دیر پکلک دا عمر کرے چی گاونڈی با دا گاونڈی خیال ساتھی پا دی بندی زمائی و بیانو مشتی الحمدللہ دا گاونڈی پا گاونڈی باندی حق پائی کی منگ دی خبری وضاحت کا پا تفصیل سر کرے الغرز دلتا چی دا قیامت پا علاماتو کی او علامہ دارا چی گاونڈی با دا گاونڈی تا پوس نکی گاونڈی با دا گاونڈی دا حق خیال نساتی او گاونڈی با گاونڈی تنگی دا غا حق بخوری قرآن کی اللہ سبحانه وتعالی ان پا دی خبر باندی امر کرد چی دا گاونڈی سر وخکی والجاری دی القربہ والجاری الجنوب آغا گاونڈی چستا پر رشتے کی دے و آغا گاونڈی چستا پر رشتے کی ندے دا ہری او بخیال ساتھی دانے چی گاونڈی زمان خپلوانو کی دے یو بس دا زمان گاونڈی دے و کچھتا پردو کی نو بیا ندے نا شریعت ہوئی چی تبا دا ہر گاونڈی خیال ساتھی گورا گاونڈیان پا دری قسم دی یو آغا گاونڈی دے چی پتا باندی دری حق داری دے اسلام حق مسلمان دے دویم گاونڈی دے نو دریم خپلوانو کی دے دے دری حق دی آغا گاونڈی چی اگر دو حق داری دے اسلام او دے گاونڈی توب کپا خپلوانو کی ندے مسلمان دے پتا بانی حق دے گاونڈی دے پتا بانی حق دے او دریم آغا گاونڈی چاگا یو حق لری کافر گورا کافر گاونڈی
یو گاونډی دې ستا هغه کافر دې مسلمان نه دی نو بیا هم د ده په تا باندې یو حق دی هغه د ګاونډیتوب ده. تپوس به کې حال احوال به د ګاونډي معلومه. صحیح بخاری صحیح مسلم کې حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ما زال جبریل یوصینی بالجار حتی ظننت انه سیورثو. وی جبریل ما ته د ګاونډي دا حق دومره بیان کو وی زما دا ګمان شو چې یو ورځ به دا جبریل ما ته دام وی چې ګاونډي چې کله مړ شي نو د دې بل ګاونډي د هغه په میراث کې هم حق دی. دومره وصیتونه ورته هغه وکړو او ته د هغه وخته پورې کامل مسلمان او مؤمن نشي جوړېدی چې څو پورې تا د ګاونډي حق نه ادا کړی. سنن ابن ماجه کې حدیث دی واحسن مجاوره من جاورك تكون مسلما. او وی کوم چې ستا ګاونډي د هغه د ګاونډیتوب خیال ساته ته به مسلمان یې. یو حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې حدیث دی ده من کان یؤمن بالله والیوم الاخر د چا چې الله او په آخرت باندې ایمان وي فلیحسن الی جاره نو دی به د خپل ګاونډي خیال ساتي. د چا چې الله او په آخرت باندې ایمان وي نو دی به د ګاونډي د حق خیال ساتي. امام احمد بن حنبل رحم الله حدیث راوړی امام ابن ماجه راوړی یو کس راغی به پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې وی کیف لی ان اعلم یا رسول الله ما ته به څنګه پته لګي چې زه ښه سړی یم که زه بد سړی یم یا زه چې کوم کار کومه دا ښه دی که بد دی. ډېر ناشنا جواب یې ولې ورکو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی وی بس د ګاونډیانو نه دي ته پوسو که نه که هغو ستا صفت وکړو ته ښه سړی که هغو دې بد وي بد سړی ګاونډیانو نه ته پوسو که چې دا سړی څنګه سړی دی که ګاونډیانو وی چې ښه دی یو ښه او که ګاونډیانو وی چې بد دی یو بد دی. دومره شریعت د دې خبرې تاکید کړی او نن سبا زمونږ حال د ګاونډیانو سره بیا تا سره چې کوم انډیوالان په ډېره کې اوسیږي د هم ستا ګاونډیان دي د کمرې ګاونډي د دیرې ګاونډي ګاونډیانو اقسام دي یو قسم خو نه دي د ده سره به ښه کې د ده تپوس به کې او دا پیسې دومره به ځان مه زوروروئ چې ځان دې د مرۍ نه نیولی یو د چا تپوس په کې نه کې. دا پیسې داسې شی دی چې د مرګ سره ختمېدونکی شی دی او بیا به نورو ته پاتې کېږي. ته د هغې د لاسه ځان مه سپکوه او مخ خپل ژوند تنګوه. د یو نوم د پیسو بندګي کوي عبد الدینار عبد الدرهم لکه حدیث کې راغلي که نه عبد الخمیصه د کمبل او د صادر بنده به وي د روپۍ او د دینار او د درهم بندګي به کوي. د دې بعضو دا جګړې چې وینې نو سپک سړی همیشه سپک کار کوي په کمبل به جګړې په تولایی به جګړې په پیټۍ او په بیګ به جګړې او کیدی شي چې پانډیوالۍ کې په یو څو حلالو باندې جګړې داسې شوي دي که نه شي. ځان هم داسې کلی کړی چې لکه موږ نه یو خبر دوه حلالې تا ته در واوړېده وایي هغه وایي نه یې منم پنځه حلالې دي چې نه یې منم وایي ډېرې نه وځي او په دې باندې جګړې روانې ده د کولو خبرې دي. زړه غټ ساته زړه غټ ساته دروند به ښکاري او دا پیسې تا
تعالی عزت نشی در کولی چې سو پوری د پیسی تا د شریعت مطابق نه لګولی دا وخت پوری بیا به عزت من ښکاري د پیسو بندگی مه کوئ د یو سړی د ریالو د روپۍ بندگی کې آخره کې د سعودي عرب نه په صندوق کې اوچت کړی ویسي نه په ځل لګولی او نه په بل لګولی دا جمع راغی نو دی به د یخ نه رپیږي او کوټ به نه اخلي صدر به نه اخلي بس پکې موږ لیدلي اسخاون ته کې کمبل به یې راچولی په ځان باندې د منګونو نه ډک او بهر به ولاړي دې موی وي زه پیسې ګټم څوک یې مزه پیسې ته ګټي حال دې دا دی چې بس ښه کمبل کې ګرځي را ګرځي پیزار بنالی بوٹ بنالی دی پیسو سا مطلب چی انسان پا کی تخپل بدن خیال ونا ساتی دا بچو خیال ونا ساتی دا ملگیری خیال ونا ساتی دا گاونڈی خیال ونا ساتی دا یتیم خیال ونا ساتی دا کونڈی خیال ونا ساتی دا دین خیال پا کی ونا ساتی پا دیسی پیسو بانی کیسے ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی دا آدم بچے ہوئی چی مالی مالی زمان مال و زمان مال نو ایستا مال خود دغه دی کم چې تا وخوړو او کم چې تا واغوستو او کم چې دی قیامت ته ولېږو د الله دپاره بس دا درې خبرې یادې ساتي دا ستا مال دی حقیقي کم چې دی خوړلی دی هغه ستا مال و ځکه چې فایده ری دی اخیستې ده او کم چې دی اغوستی دی هغه ستا مال دی ځکه چې فایده ری دی اخیستې ده کم چې دی مخکې لېږلی قیامت ته هغه ستا مال دی ځکه چې ستا دپاره پروت دی الله به اجر درکوي او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باقی ہوا رسانو تا پاتی کی دن کہتا سلی چگوی چی زمان مال او زمان مال خبرم دی پر روانستی چی پا دی دیرو کی دی انڈیوالانو پا منز کی دی گونڈی حق نے پیجنی حضرت یو حدیث بینو موتا سبا کی سو چکے امام طبرانی رحم اللہ دا روایت روڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگو کو تو کولاو کی خوا ما آمن بی آگه سڑی ده سر پا ما بندی ایمان نده را وڑه او گو تا که ده آگه سڑی ده سر پا ما بندی ایمان نده را وڑه من بات شبعان چی پاغبانی شپد دیسی تیری شی چی خیط ڈکی موڑی و جاروه جائعن الى جنبه و هو یعلم او گاونڈی وگی ادشی او دیتا پتی دی سڑی پا ما بنی سر ایمان نی را وڑی دا امام طبرانی دا حدیث را وڑی چی او سڑی خیٹ اڈکی موڑی دی ادشی پا دی سے حال کیش پا تیرکی با دی سے حال کی چی خر خبری چی زمان دا گاونڈی سندی خوڑی دی او دیتا سر پا ما بنی ایمان نی را وڑی گاونڈی تا پوزے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث کی دم ویلی وینگولے چی پخین اوبا پکی ڈیرے کا شوروا پکی ڈیرے کا گاونڈی لبے ولی کی دا قیمت تا علامت بالکل رکھ کر رشیوی دا ہاں زمانگا مشاران اللہ دی زمانگا مشاران طول اوبا خی اگوی با دا گاونڈی دا حق خیال ساتو او گاونڈی با دا گاونڈی سر دی سیو لکا رور بلکہ در اونو نمم زیاد خواگو او دو با یو قسم خپل شمار لکے دل چی دا با پدبانی ننگ و غیرت کوئی دا زمان گاونڈی دے چا با دا گاونڈی کور تا بد نیشو کتے دا گاونڈی خزی تا با چا بد نیشو کتے دا دا پا مخ کی او وسو لیادو باللہ اللہ دی بھنگ پڑ دی رواجی چی او سڑے لی گئی دا گاونڈی دا خزی سرے لین جو کڑے او سڑے لی گئی دا گاونڈی دا لور پا شرمولو کی لی گئی دا غب خور شرمائی لی گئی دا خلا پرید چی اگا مرستا ہو سر کئی کا نکئی تا پوسی کئی کا نکئی حق ادا کئی دا غب پریدا بلکہ دا گاونڈی دا شرمولو کوشش دا غب دا کور دا غب دا خور دا غب دا مور دا غب دا لور دا غب دا خزی چا سرکی نیو دا سڑی رزمو دا گاونڈی دی دا خراب تھی ولی خزی دی سے لوری دی سے خکر دم
که خزه دی سیده که لوری دی سیده که خوری دی سیده نو ده گاونده خو پا گاونده یو حق داره چی پرده با پیچه اول کارت ده او که چی پرده پیوا چه دویم که رشتینه پا دیخ پر خبره که رشتینه ای او اصلاح دی مقصدی نو بیاور شاغت در ولی پا طریقه بندی و نصیحتو که پوه ای که او ده خو مطلب نه چی تیو شرمو غریب نوم پا بازار کی ولی که چی دی دی سی دی و خوری دی سی دی و موری دی سی دی دا دا سپکو خلکو کار دی یا دا قیمت یا علامه سشو بد گاوندی توب دا وندی با دا گاوندی خیل نساتی او دا نخا خکار شوی دا بلکه پا دی بندی جگڑی که دوم را گاوندیان دی درجی ترول پا دی جگڑ دای چی دا ستا دی ماشوم زمان ماشوم تا کتی دی اگه والی لوی لوی سپینگیری با پا جنگ ورگلی تا با ورش منز که گواخ با که چرک دا جنگ آخر پا سره وی دا دو دوی آغا ماشون سور پی سره بطخ کری تنین سبا دیسی حالاتی که دیسی نیم ما تو او ایجی دیسی نیدی زنانو با منز که جگلی دا ماشون دلاسا دلار کسی دلاسا تا با دونگ بلار نزی پا دیتر پا تسامان نوڑی او پا دی طرف پتا با دی نکی او دل تا بدانه دایی دل سورانی بلکه تردی چی دیو بلن بگی مڑی موکی دی حتی گاوندی تو برا رسی دلی